ما ته چا خبره وکړه وی مولوی صاحب او یو مولانا صاحب دا خبره کوله چې دا بدعت ته دا مخکې صحابه وکړي نه تابعین وکړي نه تبع تابعین وکړي بیګا زمونږ په مسرزي ورته وی دی برازه الله دې سره د ستاسو د دوه جهان خوشالي نصیب وکړي نیکان خلقو غیرتمن خلقو دا د جذبه او ولولې سره او راځم شنو چې قسم دې په خدای ماته دومره بنا راغله چې په ګټو ګټو لګېوي پروا مې نه و چا چې د نبی رسول الله محبت مجلس نه بدلېږي موږ ته راځي ان شاء الله عاشقان برازي تشریف پر دې موږ ته راځي چې ناز دې ته سره بل ځای سره یا خلک دې موږ ته راځي موږ له هغه خلک راځي چې سره موږ سره مینه د الله د رضا سره موږ سره دانا چې مینه بل چا سره موږ باندې امتحان نه کوي امتحان والا دنه خدای شاګرد راولي او نه خدای مقتدی راولي موږ له الله مخلصین خلق راولي مخلصین خلق نو یو چا خبره کوله چې دا د نبی علیہ السلام په زمانہ کې ډېر محبت خو د نبی علیہ السلام د ابوبکر صدیق نو هغه د نبی علیہ السلام د سیرت جلسه نه مناو کړي عید میلاد النبی نه مناو کړي د پیغمبر علیہ السلام په سیرت باندې خلق نه دي راجم کړي ان لله و انا الیه راجعون پیغمبر علیہ السلام ار ورځ ابوبکر صدیق منزله ته په کال کې یو ورځ ته تیار نه هغه ار ورځ د نبی علیہ السلام سیرت منزله یو ځای ورته غلام اوبر اورلې اوبه ورته راوړل داسې بس ناس باندې ګلاس نیولې لوخه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي ورته وی اے د خدای بندا ستا بلاس کې ما د نبی علیہ السلام خلاف سنت لوخه ولیدلو و بچی نن زما د خان آزاد زګن غلام په صفت نه اساتما اغه غلام په جناشو ورته وی یا امیر المؤمنین ما ګناه شوی دا به پتا سکیږي نا ورته وی ګورتا ته آزاد ملاو شو غلام په جناشو وی زما دي پرد ذل جلال قسم وی کده جهان تمام خلق باندې زما حکومت ما ته ملاو شي زپدی خوشالي ګمنا او چې یو سپستا خدمت کوم پدی خوشالي ګما یو به د ګلاس ما ته په ګس لاس ولې راکور دا د نبی عليه السلام سیرت ته تا ته بچي اوپر وړي یو لاس کې سرګټې نیولې برابر تا دا بچي د کور نه وېست او بکر صدیق سیرت منظر څه پیدا کړ او بکر صدیق رضی الله عنه ہوتا کور والا یو ځلې اوپر وړي دا او دستپارا جدا اوپواله په دې او دسو کې چې کله او دس کول او بکر صدیق رضی الله عنه او په لاس باندې ګرمه ولګېدل ورته دا او بدلې ودا او بدلې کا هغه ورته چې دا او ګرمه دي وینا نه ما د نبی له صلوات و سلام مبارک په وړاندې هغه چې څومره او دس کړي نو زما د وړاندې د هغه د ابو هغه ساس کیبا او هغه لاندې ابو ته ماکسر لاس نیولو نو زما لاس ته ګرمي ابو نه دی راغلي اسینا چې پیغمبر علیہ السلام راته دومره بي وفاوي ما په یو ابو او دس کولو ته په ګرمو کو دا سیرت د پیغمبر علیہ السلام ته تاسو کولای شئ او دا شپږ سو وکاله نو شپږ سو وکاله دا خو ته مانی چې دا شپږ سو وکاله وړاندې د مصر یو باچا دا عمل وکړو وورا ستا شپږ سو وکاله بعد یو داسې عمل شروع دی او ته ورته سنت او ته ورته عبادت وې ته ورته دین وې او حال دا چې دا شپږ سو وکاله بعد نه پرګي څوارلس سو وکاله بعد شروع شو دا دینی مدارسو یو نصاب دی په اوله درجه کې موږ طالبان استادان ورته نحومیر او میزان صرف دا واړه کتابونه او نقشې جوړ کړي نو موږ تاسو نه زکات غواړو کنه غواړو دا خیرات در غواړو کنه او در ته چې په دې مدرسې کې 30 روپے ولګي تا ته الله جل جلاله د تبوک د چاندي عمر ثواب درکې یو مولا صاحب چاته غریوان نه اونینول چې مولا صاحب د شپږ سو وکاله وړاندې خبره باندې خو درته کو 1200 وکاله وړاندې یو کار شروع کړی دا پیغمبر علیہ السلام دا څنګه کړی یوې مدرسې ته نبی علیہ السلام چاته نه وځي پیغمبر علیہ السلام د جهاد لپاره چاته وځي موږ مدرسو لپاره وځو هر وخت درته وایو پیغمبر علیہ السلام په جمعه باندې د
د قجرو پټې پرته موږ ور باندې لنټرې دا ټول 1200 کاله بعد خبرې عجیب خبره ده چې کوم ستا طبيعت سره لګي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک هغه دغه انداز سره جلسه نه کړې چې موږ پیغمبر علیہ السلام تاسو خطبه نه لوستلې څنګه چې موږ لرو او بکر صدیق نه لوستلې عمر فاروق نه لوستلې عثمان ذوالنورین نه لوستلې موږ لرو تمام علماء کرام لوري الګا د دوه ټول علماء ولې دا عمل کوي و یره دې کې خیر کثیر دی نو پدې کې خیر کثیر دی او د نبی علیہ السلام په سیرت جلسه کې خیر کثیر نشته ولې نشته عزیزانو دا غره هغه خبرې دي چې دا د نبی علیہ السلام په شان کې بے ادبی دا هر یو مرګره د خپل وس مطابق په نبی علیہ السلام باندې قرباني کوي خوشاله کوي الحمدلله دا خو د عطا برکت دی چې زنه موحد ما زنه سنت داویدار ما زنه یو صحیح دین تبلیغ کول کېم دا هغه برکت دی نو عزیزانو د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغه سره د محبت اظهار هغه په دې شکل باندې کوي هغه ته نبی علیہ السلام د به سنت باندې ما بیگان ته جلسه وکړه بیان زمانه وړاندې مفتی عبد الله شاه صاحب حفظه الله دا وی بیان شو به زما بیان ولا خبر کړو د نبی علیہ السلام د محبت جلسه دا څوک چې د حضور پاک سره د محبت اظهار کوي ملکونه لګي ګيري پرې دی ما د کسان پکار دي هغه الحمدلله تقریبا 30 زیاتو کسان ودرېدل خدا جلسه اوس د خیر شو کنه شو څومره خیر ملو شو نو عزیزانو دا یاد ساتئ کومن کا پسې دا امین را پاسيږي چې مولانا صاحب ته د ربيع الاول جلسې ته بدعت وې دا چې کار وکړل سربندګي دا په کوم ځای کې راغلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی شیر خدا ته پټکې کړلې کله ورته د سربندګي کړو چې کله خیبر کې د بہادری اظهار وکړلو علی کرم الله وجهه ته आवाज وکړو اے علی راشا علی کرم الله وجهه راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نو ورته تور پټکې په سر کړلو تو شملې وته پرې خدای د سربندۍ له هغه پټکې نه کړل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته د جهاد په میدان کې پټ تاسو ولې دا بدعت کوي مولان عجیب خبره ده نو سیوا یو خبر درته کوم د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په محبت کې چې موږ ټول ځانونه قربان کړه هیڅ نه دي دا هیڅ نه دي بس نو د چا چې څومره د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه سره محبت وی هغه د هغه د سنت د ژوندۍ نه پته لګي نو د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د سنت اظهار د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره د محبت اظهار د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د مینې اظهار دا د هغه سنت سره کیږي نو موږ تاسو ته لوی کمزورتیا دادا چې موږ خپل عیب د وجود منځ وخدا د وجود منځ وخما ته نخکاریږي څومره سره نږدې ده خپل عیب مونږ ته ډېر نږدې وي هغه ته نخکاریږي خو د بل چا که عیب نه وي هغه ته عیب یو ځکه عبدالرحمن بابا وایي هغه څوک چې د بل عیب ته نظر کا خدای وکړه د بل عیب نه خبر د بل چا عیب ته قتل نه پکار خپل عیبونو باندې نظر اچول پکاري الله جل جلاله موږ ته پیغمبر را کړي الله د دې پیغمبر متعلق فرمایي ما تاسو د دې پیغمبر په ژوند کې تاسو یو نقشه تیار کړی دا چې په هغه باندې تاسو را روان شئ کامیاب بشئ چې هغه اتباع رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نو اتباع یوازې مسواک وهل نه دي اتباع یوازې صلات تسبیح موږ کول نه دي اتباع یوازې په جمع موږ کول نه دي اتباع دې ټول ته شامل ده چې موږ تاسو ورکړه راکړه د نبی علیہ السلام په طریقو ثابت قوم شعیب علیہ السلام الله تعالی معاملات خراب دا چې موږ سره شکر جمعه کې ناس دي تاسو خپويږئ چې نن زموږ معاملات خراب دي معاملات اغستل خرڅول دا خراب دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خفقان سبب هم دا دی چې زموږ په معاملاتو کې د سنت اتباع نشته نو په خپل معاملاتو وګورئ ورکړه راکړه زموږ په دې معاشره کې یو څه مشهور دی ما د لیکسنا د لزر کو سودا وکړه ما 2000 بیان ورکړه 8000 سره پاتې شولې کور ترالم ټول راته وې چې دا خراب دی دا مالا لاره مال ورورا ما تا کور کې ویل چې دا دوا شیس خراب دی دا ماخلا
نو ما خپل 2000 روپۍ راکړه. زموږ په دې معاشره کې یو رواج دی وای بیان لاړه اوس وځي دا د سود غوښه ده او په سود چې سړی غوښه واخلي او خوري نو دا په خېټه کې د جهنم اور د پاره یو تندور جوړیږي.